किताब जिहाद की 1109 नंबर हदीस शरीफ दे 1309 नंबर हदीस मुबारक दे। वअन अबी सईद अल-खुदरी रदियल्लाहु अन्हु, मशहूर सहाबी दे अबू सईद खुदरी रदियल्लाहु अन्हु दुई नदा हदीस रिवायत ते। अल्लाह पाक दी वर्ला ज़मूंग द तरफ और द टोल उम्मत द तरफ ना बेहतरीनी बदली वर्की। अन्ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बअसा, कि पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम यौ लख्कर लिगलू इला बनी लहयान, बनु लहयान कबीले तक। बनु लहयान कबीले तरफ ता द जिहाद द पारा यौ दस्ता यौ टोलगे द जिहाद मुजाहिदीनू नबी अलैहि सलाम लिगलू। दगा वक्त के दा कबीला काफिर वा, काफिरों सर जिहाद द पार नबी अलैहि सलाम दस्ता लिगला। फ़क़ाल वे फरमाइल लियनबअस मिन कुल्लि रजुलैन अहदुहुमा, हर दो सड़ों की दी यौ कस जिहाद ला लाची। हर दो सड़ों की दी यौ कस यौ सड़े जिहाद ला लाची। वल अज्रु बैनहुमा, अजरबा द द्वाड़ू मियंस की वी, अजरबा द द्वाड़ू मियंस की वी। रवाहु मुस्लिमुन, तरदेज़े दा हदीस इमाम मुस्लिम रहिमहुल्लाह सही मुस्लिम शरीफ की ज़िक्र करे दे। वफ़ी रिवायत लहू, और द मुस्लिम शरीफ यौबल रिवायत यौबल हदीस की दी, लियख़रुज मिन कुल्लि रजुलैनि रजुलुन, उदिजी पहर दो सड़ों की यौ सड़े जिहाद ला। उदिजी पहर दो सड़ों की यौ सड़े जिहाद ला दकोर नदीउजी। सुम्मा क़ाल, बियदीन रुस्तुदा खबर इरशाद फरमाइला, लिल क़ाइदी अय्युकुम खलफल खारिजा, देकोर की इसार कस द पारा बा चिकम पतासु की इसार शो, और दे खैर खबर अखली दागवतुन की मुजाहिद चिकम वतले दे दाग पजे दद पकोर की खैर खबर अखली फ़ी अहलिही व मालिही बिखैरिन, दद बाल बच और दद माल खैर सर खैर खबर अखली। कान लहू मिस्लु निस्फ़ अज्रिल खारिजी, मिलावी की बात दी कोर की इसार कस्ता चदे दगा मुजाहिद द कोर द बाल बच द माल द अहल अयाल खैर खबर अली दलब द अगवतुन की मुजाहिद निम पशान निम अजर मिलावी, दाग पशान निम अजर बवर्त मिलावी। दाम द मुस्लिम शरीफ रिवायत ते आगा मखीने चिकम तेर शुआगम दे। मतलब द हदीस पाक दा दे चिकम खलक खुश नसीबा जिहाद की लाड़ अल्लाह लार की वतल, और स खलक द दी द कोर द अहल अयाल द देखभाल द पारा द खैर खबर अखस्तो द पारा पातिशमो, नो अजर बदे द्वाड़ू ता बराबर मिलावीगी। अजर बद्वाड़ू ता बराबर मिलावीगी, कमे बेशे बपकी न कीगी। लुम्बनी रिवायत की दाट के हुए शो अल अज्रु बैनहुमा, अजर बद द्वाड़ू दरमियान की वी द द्वाड़ू मियंस की बई।
او دویم روایت کې داسې فرمایلی شو چې مثل نصف اجر الخارجي د وطن کی مجاهد د اجر نیمه به د کور کې ایثار کسته ملاوي. نو که سوچ ورته د چا وي او پام هم ورته وي، بظاهر کې د دواړو روایتونه د یو بل مخالف ښکاري. یو کې وای اجر به د دواړو منځ کې، او بل روایت کې هم د پیغمبر علیه السلام وینا ده، وای د مجاهد د اجر نیمه به ملاویږي ایثار کاستا، کور کې ناس کاستا. دا خو په ظاهر کې دا دواړه روایتونه د یو بل مخالف ښکاري. دې ته دا د حدیثو طالبان تعارض وای. خدا خبره که تاسو ته په لومبي ځل مخې ته راغلي، نو دې په حقله دا خبره یاد وساتئ چې د قرآن شریف د آیتونو مطلب کله یو بل ته مخامخ شي متضاد ښکاري، یا د حدیثونو د دو حدیثونو مطلب یو بل ته بالکل اپوزیټ او متضاد او مخالف ښکاري، یا حدیث د آیت خلاف ښکاري یا آیت د حدیث خلاف ښکاري. نو دا زمونږ د نظر کوتاهی وجه، زمونږ د پوهې د کموالي وجه، مونږ پې لا پوه شوي نه یو. بیا چې کوم د دې ماهرین علما کرام وي، هغې چې د دې وضاحت کله مونږ ته وکړي، نو مونږ وایي ښه اوس پوه شوم، اوس صحیح شوه که نه. زما د دې خبرې مطلب دا دی چې د الله د خبرو خپل منځ کې تعارض او مخالفت نشته. که ښکاري هغه زمونږ د پوهې نیمګړتیایي. زمونږ پوهه پوره ده که نیمګړې ده؟ نیمګړې نیمه خوا ده، نیمګړې نیمه خوا ده. او دغه شان د احادیثو خپل منځ کې ټکراو راته ښکاره شي. د دې بیا شارحین د حدیث، محدثین حضراتی، فقهاوی، هغې له الله جوره پوهه ورکړي، تعارض ختم کی. بیا نو دغه شان دلته کې هم ده، په ظاهره خو ټکراو ښکاري. پهله روایت کې راله چې دواړو ته به اجر پوره ملاویږي. جهاد لوته دی او که د هغه د کور او د مال او د اهل و عیال خیر خبر اخلي، دواړو ته به پوره اجر. او خبره دم داسې ښه خبره ده هم داسې. او د بل روایت نه داسې معلومه شوه چې نه، د پوره اجر نیمه به ملاویږي، د پوره اجر نیمه به ملاویږي. نو د دې شارحینو د حدیث د امت داسې عالمان او د حدیثو ماستران او ماهرین شته، هغې لومبنی یو جواب دا کړی دی چې د دویم روایت کې دا کم نصف ټکی چې رالو، نصف چې پښتو کې نیم ته وایي، نیم، نو دا زائد دی، زیات دی. د راوي د خپل طرف نه ورکې زیات کړلی شوی دی، دا پیغمبر علیه السلام نه دی ویل. مونږ او تاسو خو چې څه وورو بس مونږ وایي دا پیغمبر علیه السلام فرمایلي. د دې د رطب او د یابس، د ضعیف او د صحیح فرق کوونکي علما امت کې وو، اوس هم شته. دا فرقونه واضحه کړي دي د علماو په مونږ ډېر احسانات دي، یعنی خدای خبر په کومه بسرو مونږه. دویم جواب حافظ ابن حجر علیه الرحمت فرمایلی دی، دینه دا طالبان اگا دی د دې نوم نه، نیکان خلق هم ته خبر دی. علامه حافظ ابن حجر رحمت الله تعالی علیه د صحیح بخاری شریف یو مایاناز شرح لیکلی دا، هر عالم سره موجود وی، فتح الباری نومې دی. هغې کې باب فضل من جهز غازیا او خلفه بخیر، یو باب په هغه کتاب کې قائم کړی دی، فضیلت د هغه چا چې
غازی له ساز و سامان د جهاد ورکو یا د هغه کور د خیر خبر اخستو د پاره ایثار شو. دغه د باب نوم دی. هغه کې ویلي دي جواب کړي دي چې د دواړو د مجموعي ثواب چې کله په دوه حصو کې تقسیم کړل شي نو هر حصہ کې چې کم اجر او ثواب رالو هغه د دویمه حصہ کې مرالو او یو حصہ پورا برابر ملاویږي. لکه نیمګړتیا او تقسیم ورکی ماتواله ورکی نشته ده. د الله په خزانو کې کمه نشته ده. پورا اجر و دواړو ته ملاوي. یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ذل جلال والاکرام یا ذل جلال والاکرام.